ادي مش هذا شكر ده سنگه ايه والله درت لما سنه غلي غلي خو بزانه هو تقني و مو چ چکار بو ايو زتو دا يور دي مري طرف ته داسه جگي تي کی طرف ته بچو يا دې چين بدر طرف ته ل دي له خو بس نصیب خبر دي تبي انر ته مړ نه شم درتلې سبقوم اچ مې چول راځنه مې چلګ لای براش ته دې خده کړې دي تا سنه جان اوبسته څنګه وی سندره کړي و ډیره سخته ده سه لوړا وا استوا خو خدیشوا والله خو هم شو خو مو کې دا د تر کې کېده چې زی جوړ کې په اوس سندره نه جوړوم به ډیره نه کام کله نه راځه پاندرو کړه او مو چې بیا بیا یې چې دا وکسا همې په سندرو نه په لور ته لوي ها ها امي امي تاسو موبایل څه کو مته بخکله غوه کې څنګه مې ګي سنه بو مته بخکله یو پر مې شي سندره وایې سیدو زما سترګې خوګ دي واخ واخ جان او جان جان ثانك یو سره اوس غلي سره اوس باندې څنګه غند کې کې دای ما کله خندلی مته نه دا غلی غلی سره خوند څه غند ده کده ویل خوند سنه غلی اسی مړه وګوره ما ته ډیر خلک ناشته ته وګوره کین خوسته سلام علیکم ته وګوره ما ته سور ډیر خلک ناشته ګل خان خرابه پینځم یاشتې پس می لایو ان کو خو چې وس مخه رو خوسته لاس کا سوند نو سوال کاغذ کې د سٹارټ کړو ایله مې اون کو ترااله څه کا سنت نو ستې وس یم ته 1000 خلک نس او ماشا الله دلته مې ترابطا 2000 کا سن نو ستې الله دې لري مړ دې رمین راسره کې ټول کنه والا خاصه یې زکه چې تداسې چې سنه غوله په ارشا ګورو نه یې سید په منه خو بیا بل نه منه ګورو نه دا و دې وځ کو نه کای نه غد وکړه به و فای دې وکړه نه نه به و فای نه سلام چې حالو فازن يم ما يم ته دی آی لايك يور سونګ ثانك يو سو مچ ایوري ون ما سونګ څنګه وری شا Oh, thank you so much. Thank you. Waalaikum assalam. Oh. Thank you. Thank you so much. Manana Shan. Imtiaz Khan. Thank you. जनरल मुबीन सनागुल आप कहाँ से हैं मैं लाहौर से थैंक यू सो मच मैं कुर्बान खुशहाल हूँ उसे ला खर्ची दीजिए खल की पसनागुल के उगर पिंजा में आश्चर्य पस रहा हम का ना चेक का कली ला गरीब आ तो गरीब शबे शांतो कोरो गोरा बस सनागुल जैसे तू का ना غوخه د قیمتي دو غوخه د قیمتي شیا د زوم ته خبره دو څنګه غوړې غوخه د قیمتي دو ماشاالله ای صبر یا خبرې پری دی ګایز ما څنګه چې چا ته ولې د څنګه لاګي سونګ چاچا وای بلبل سونګ چاچا وای دو هاي تو سونګ خمور دو نه خپل ته پته کدو ته زي بل چا تر مصرف ما بوت سلو مینا د تیال مینا راکڑی دکھنا ٹھول تو شکریہ ادا کروں ڈیر خوشحال سپورٹ کر دمرا مینا راکڑا اور ډېر خلک چې کوم دین وجهله سم دي خو خیر مننه تاسو الله دې وکړي چې ټول آباد او خوشاله اوسئ
سنه غلي وو کليلا ځان ځته میوټ کړم که سره نه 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 میوټ وای کنه دغه هغه تفر ته واکه کیما سندره د چیرې دا هغه تفر ته واګه کین خو ستیا ویلکم برو ها مکه ما سندره مونږه په یې راځو مکه ما سندره کړي مونږه په یې راځو سره وما چې ما کومه سندره ویلې مونږه په یې راځو او کومه کومه سندره د ویس واخ کې د خپل خپل تفر ته واګه دی دا وو ګیلده منه متخلی ترسی خدای دی وای رفیع صاحب ته خوای ګیلده منه سره وینا ولاته در نږدې دو تا ور نږدې مون کر راغلی واغه ګیلده منه ولا وینا منه ګیلده منه خاطر راغلی واغه یو سس سمس ګیلده منه راغلی و مون کر بیا یو ګیلمانه رګه جل کې دوه خبر سره د چویډي کړي واخو دي لټکا خدای ته وکړه سندل سره تاسو جون شور موي سندل دی ګوچا هټ ټوله واج آمدونه ته اسراګې دي ټوله ټوله تمینه ورکوا کلي نه مینا ما ورکوا واخو ته ان ته دي لټکا ومنه ګورو نه یکاس زون نه زختوي بیا هغه ما ورکوا نه رده خواخه نه نه کوا ټوله ته عزت ورکوا ها او حسن دی کالی له دبي کې مرا خو باز هغه نه زړه مې ډېر غراته زړه مې تیر وینو ډاکټر سن اقبال ته نه بالکل د دوی میاشتې کې چې بالکل لومبي دلا سنا څنګه بناو کې کوم بناي تیر مې بنا لیتي امي ګوډه پکې واچې لګي ډېر خور مې نه وروي چې د دوی میاشتې کې چې نه لومبي دلا ډبل ټپ دې سکه ملګریو تورا او تور واینو زب جان جنت لائٹ ان کا خدے دے گھر کا مکا لائٹ جنت تورا تے لائٹ بند کرو ٹھیک ہے سو پان کرو بل فلٹر دیتا بھائی تول ار چھ ولی دل خال کو زب فلٹر نہ لگو الحمدللہ شکر لیٹو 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 نا نا وہ وتے تے سر دتا دے مرتا وے چ کلیل دے غاڑی تے دو خبر در سره کی چاتا مرتا دے وایا چاتا مرتا دے وایا اس رات تو پورا وینا زب جانا تو پغر مو ولاړو ما انا مين افغان من النار انا شي دوار لري تمشه بد کو ما يا ويتن ثانك يو سو ماچ کستا رزاوي او زب لاړ شم نا زما بی بی و مات وی خا او نا است وینا گائز دڑا نہ رات وچ چا چا نوور ختا شم نہیں با تر پر زوینا اکے ام جنے پو باخ کے او کپڑی مینځي وای سپین سینه ته یې مو یا لغته وهینا دا ډبل ټپ خو سو مچ لګي ور پټه کا وی لو د څنګه وینا ټول دا ورته جنات زماني جنات زماني دیو لو غات لیکل نه دمه بلخ کړه او ډبل ټیپ کې ملګری یو جنات زماني سره د زماني نور ال تکلاله څنګه نه باندې څنګه جناتم سره د جنات زماني می زماني نه جنات ولا مو چور او چې دا ځان سره یم خو تا ودا سه د 2000 نمبر دي چې کوم نمبر ته لیکو ته ثانک یو سو مچ سنګواله خبرونه په دا پر تکلاچ
لمبر دی ډیر دی مت چې کین لمبر ته استعمالوي نه مت ته میسجر وکا سیدو تبو مل کوردای در سرا دی وای سبوت ای ځان سره وای واتس اپ سره اوکی کلیلا د بدلای بن کما زه د سلایب ناراضم خو خو نه شي اسی بس اون کو مې مې چې د ملګرو ته پښتنه وکم زما غانا څنګه واله والله ما په دغه خاطر رخصت یم چې ځان د راسه ورکه خو کنه یو دوه ګمه کنه نه رم بیا لوړه شګی مین هڅه داسې ګمینه نه دي سیدو خلی ساته راځي د جامه کو دته دوا والله ګلیلا ورو سبا بر ټایم باندې کینو بیا بلګه پولو سي نه په ټایم باندې با کینې ریس کنه دغه خبره تکام نه مې بای اوکه دو بای استر ګمې څه خوګ دې سیواستر ګټه وایا دا سیواستر ګټه پټه